مونږه د ګومبټ ټایم والا ډیر شکر گزار یو چې دې مونږ له دونه ټایم را کړ را له مونږ له ټایم اخ کو مونږ به خپل مینوالو ته یو څو شعرونه غزل مزل ان شاء الله ډالې کو ستا په کوڅه کې ستا ملنګ به اوسم ستا په کوڅه کې ستا ملنګ به اوسم کو ته شمه زه پتنګ به اوسم ستا په کوڅه کې ستا ملنګ به اوسم کو ته شمه زه پتنګ به اوسم د امیدونو دنیا نه روانه امیدونو دنیا نروانه هم زړګي اوسم دې پته موسم تبا بیغم خپل خوبونه کوي زه دې پلاره کې پته موسم تبا بیغم خپل خوبونه کوي زه دې پلاره کې پته موسم چاراته ویلې لیونې شولې جوړ ما ویلې نه چا پته موسم او چې نند کو سبا لیونې کېګم نند کو سبا لیونې کېګم یار به لتا لیونې کېګم ته خو مسافر شو زه بس کوم تو خو مسافر شو زه بس کوم کلی کې آشنا لیونی کېږم او اور شمه لمبه شمه رکیب سره چې ووینم اور شمه لمبه شمه رکیب سره چې ووینم رکیب لم یا ځان ولم آشنا لیونی کېږم نن دې کو سبا لیونی کېږم یار به لتا لیونی کېږم ماته به ویل چې کله لوی شم یار بستایم ماته به ویل چې کله لوی شم یار بستایم اوس راته دا وایي چې بس یار مار پکې نشته کلی پکې ډېر خو اعتبار مې پچا نشته کلی مې ښایسته دی خو بس یار مې پکې نشته زیر پان کمه کلیم چې دی باندې اعتبار کوم زیر پان کمه کلیم چې دی باندې اعتبار کوم خکلو کې جپا ده سو وفا خو پکې نشته کلی مې ښایسته دی خو بس یار مې پکې نشته کلی پکې ډېر خو اعتبار مې پچا نشته چې د سرو شونډو شراب را لپیالو کې راکوا د سرو شونډو شراب را لپیالو کې راکوا او بیا خیر د پزړګي باندې داغونه راکوا ما خپل خوشاله جانان استا په حواله کړې ما خپل خوشاله جانان استا په حواله کړې جانان په بدل کې تش غمونه راکوا د سرو شونډو شراب را لپیالو کې راکوا او بیا خیر د پزړګي باندې داغونه راکوا او وی چې د چرسو په سیګریټو باندې کله نشه کېږم د چرسو په سیګریټو باندې کله نشه کېږم جانان د خپل ویښ را لجامونه راکوا یا خیر دې په زړګي را لیدا غونه را کوا او د ارپان د محبت په مې اولم بو جانانا ارپان د محبت په مې اولم بو جانانا جانانا د خپل دي شرا له جامونه را کوا ارپان د محبت په مې اولم بو جانانا نورې سم در نه غړم بس مینه را کوا او شعر به درته وایو بلو چې د دنیا کارونه سي پزل کار د کار غد چې دیل ته په کار راشي د دنیا کارونه سي پزل کار د کار غد چې دیل ته په کار راشي د دنیا کارونه مکو انسان د دنیا کارونه مکو انسان کار غد چې دیل ته په کار راشي زیر پان خو دره بسم ګناګار مخه به دا به جدينه توبه غا شو او د سوک چې د کور مسافر شي کور ډېر یادېږي سوک چې د کور مسافر شي کور ډېر یادېږي مونږ هټول مسافران یو ګور مونږ یادېږي د څه د پاره چې تا دلته زه راولېږلم هغه مایر که هغه کار ما دلته کړی نه دی زه د دنیا په بازار ګرځم سودا کوم د هغه ځای د بازار سوچ ما چرته کړی نه دی ربه په عرفان باندې خپل رحم پزل وکړي زه ډېر د ګناهګار یم چې خپل رحم په ما وکړي نه یاران شته نه دوستان شته هسې ګپ دی نه یاران شته نه دوستان شته هسې ګپ دی دا ګپونه مې خپلونه هسې ګپ دی د ډېر وخت نه تعلق په تمه ګرځم تعلقدار مې پیدا نه کړه هسې ګپ تي ارپانه په کلا شه دا ګمبت دی دوستی پکې څوک نشته هسې ګپ تي او وی چې راشه وګوره مین دی بې قرار دی ستا د زلف اتکړو کې گرفتار دی راشه وګوره مین دی بې قرار دی ستا د زلف اتکړو کې گرفتار دی زیر پان خدا ول نه داسې نوم چې په تا باندې مین شوم دا مې خال دی راشه وګوره مین دی بې قرار دی ستا د زلف اتکړو کې گرفتار دی مخامخ راته تصویر د جانان پروت ته څه کوې نشم ځکه مې بد خال دی راشه وګوره مین دی بې قرار دی ستا د زلف اتکړو کې گرفتار دی او زیر پان خدا ول نه داسې نوم زه زیر پان خدا ول نه داسې نوم چې پتا باندې مین شوم دا مې خال دی راشه وګوره مین دی بې قرار دی ستا د زلف اتکړو کې گرفتار دی. والسلام.